بیا هم سلامونه ګرانو دوستانو، سمیع الله تعالی شم تاسو ته په دې نوي ویډیو سره حاضر شوی یم او ویډیو ډېر ښایسته او ډېر خوندور دی، ډېر په زړه پورې دی. نو ګرانو دوستانو دا مې غوښتل چې تاسو ټول پښتنو ملګرو او ټولو دوستانو ته دغه طریقه ور وښیم. ملګرو زموږ دغه ساده موبایل دی او موږ کامره نه لرو، صحیح ده، پروفیشنل کامره یعنی نه لرو. زموږ دغه موبایل دی ګرانو ملګرو، نو موږ غریب خلک هستو، سمه ده. نو زموږ سره دغه موبایل دی څنګه غواړو چې لکه د پروفیشنل کامرې غوندې موږ ویډیو جوړولی شو، ولې نه حتمي جوړولی شو. نو همدغه زموږ ویډیو ده نن. نو لومړی زه راځم دغه اپلیکیشن چې تاسو د سکرین په مخه کې ګورئ، د دې نوم کپ کټ دی ګرانو دوستانو. د ډاونلوډ لینک یې په ډسکرپشن کې هم شته او تاسو ته طریقه هم وایم. نو تاسو راځئ پلی سټور ته راشئ ګرانو دوستانو، دغلته په لومړی سر کې کپ کټ وهئ، صحیح ده. زه تاسو ته وایم CAP BCUT. نو په دې لومړی سر کې راغی، تاسو کتلی شئ دې ځای کې م راغی، دلته ما وهم لیکه، صحیح ده. نو تاسو دغه سرچ کوئ. نو په دې لومړی سر کې به تاسو ته کپ کټ راشي. تاسو وګورئ ګرانو دوستانو دا کپ کټ شو او د دې څخه ما ډاونلوډ کړی، د دې څخه اوپن کېږي. نو راځم اوپن کوم، تاسو ته هغه طریقه درښیم. ګرانو دوستانو یوه خبره په یاد ولرئ چې دغه په لومړی سر کې په انټرنیټ خلاصیږي، چې انټرنیټ ونه لرئ نو دغه نه خلاصیږي، او چې لومړی سر هم یو ځل کې په انټرنیټ خلاص کړو بیا تاسو کولی شئ چې اپلای هم څه کار وکړئ، خو ډېر کار نه. دا اپلیکیشن آنلاین دی ګرانو دوستانو. نو دغلته لیکلی دی چې ما ته نیو پروجیکټ، په دې به زه کلیک وکړم دلته. نو ما سره دلته یو ویډیو ده ګرانو دوستانو، زه ورته ویډیو انتخابوم. کله چې ویډیو انتخاب کړو ګران دوستانو، تاسو دا ویډیو ګورئ نو تاسو به دغه اخر سر کې راشئ. اخر سر کې دلته وګورئ ګران دوستانو، دغه توره خانه ده، په دې زه کلیک کوم. کله چې م کلیک وکړو دغلته ډیلیټ علامه ده، تاسو یې کتلی شئ، دا د ډیلیټ علامه ده. دې څخه به تاسو څنګه کوئ ډیلیټ کړئ. دا ما ډیلیټ کړو ګران دوستانو. ها اوس څنګه کولی شو چې د دې شاته لکه پروفیشنل کامرې غوندې بلر کړو، صحیح ده. نو ګران دوستانو ډېره اسانه طریقه ده. نو تاسو به راشئ دغلته وګورئ افیکټس لیکلي دي ګرانو دوستانو. بیا هم تاسو ته وایم چې دغه لومړی په انټرنیټ خلاصیږي او دا اپلیکیشن انټرنیټي دی. نو تاسو به په دې افیکټ کلیک وکړئ. نو کله چې په دې کلیک وکړو ګرانو دوستانو، نو دلته ډېر زیات نور افیکټونه، ډېر کارونه په دې اپلیکیشن کې کېږي. لکه تاسو ګورئ چې په ټیک ټاک کې څومره ویډیوګانې دي، ټول په همدغه ایډیټ کېږي. نو دلته مونږ خپل کوم یو چې زموږ موخه هدف دی هغه به پیدا کړو. دلته ویډیوګانې نور افیکټونه ډېر زیات دي، تاسو وګورئ. د انټرنیټ سره چې انټرنیټ څومره تیز وي هماغومره زر یې خلاصي. نو مونږ راځو لږ ښکته راځو چې دغلته یې بلر لیکلی ګرانو دوستانو، لږ ښکته راځو، دا ډاونلوډ کېږي، صحیح ده. کله چې ډاونلوډ شي بیا یې کار کوي. نو دغلته یې لیکلي ګرانو دوستانو ما ډاونلوډ کړی هم دی، تاسو ته یې ښیم هم. دلته وګورئ ګرانو دوستانو بلر لیکلی، دا ما ډاونلوډ کړی. په دې زه کلیک کوم، تاسو وګورئ ویډیو به بلر شي. چې ویډیو څنګه شو بلر شو. نو دا ویډیو بلر شو. اوس څه کوو ګران دوستانو، له دغه څه څخه دغه ځای باندې تاسو کلیک وکړئ چې بیرته اصلي صفحې ته لاړ شئ. کله چې اصلي صفحې ته لاړئ نو تاسو دغلته بل ځای تاسو ته درښیم. وبخئ ګرانو دوستانو، غلط ځای رانه سلیکټ شو. تاسو ته یې ښیم دغه اوورلی. نو په دې به تاسو کلیک وکړئ. دغلته د جمع علامه ده، دغه د جمع علامه تاسو تر څو ښه پوه شئ ګران دوستانو. په دې ځای به تاسو کلیک وکړئ. کله چې په دې ځای کلیک وکړو هماغه ویډیو به بیا تاسو ورته انتخاب کړئ، کوم یو چې تاسو اوس انتخاب کړی بیا به انتخاب. نو موږ ته دغه ویډیو داسې راځي ګران دوستانو، دغه ځای لږ داسې تاوو. نو دغلته یې لیکلي دي چې ریموو بیکګراوند، دغه په دې ځای به تاسو کلیک وکړئ. کله چې په دې کلیک وکړو ګورئ تاسو ویډیو ته هم فکر دی ګران دوستانو چې بلر شو. دا لږ رانږدې کوو چې هغه بل ویډیو سره
برابر شي لږ مو رانږدې کړه. صحیح ده. نو ګرانو دوستانو دې اواز مې بند کړ چې تر څو زموږ ویډیو کې څه شي، یعنې زموږ ویډیو کې مزاحمت ونه کړي، تر څو تاسو زموږ په خبره پوه شئ. نو اوس زه دا اپلای کوم، تاسو وګورئ څنګه دی، پروفیشنل دی او که نه دی. وګورئ ګران دوستانو هغه شاته بیکګراوند یې څه شو، بلر شو، مکمل لکه پروفیشنل کامرې په شان. ښه اوس نو بالکل یې پروفیشنل کامرې ته اړو. اوس به تاسو وګورئ چې څنګه یې اړو. صحیح ده. نو په دغه مې کلیک کړی، دلته راځم. نو دغلته لږ دې خواته راځم، دغلته فلټرز لیکلي ګران دوستانو، تاسو ته زه درښیم دغه فلټر. په دې فلټر به تاسو کلیک وکړئ ګران دوستانو. لږ صبر به ورته وکړو. یا فلټر نه استفاده نه کوو ګران دوستانو، زموږ وخت هم نیسي، تاسو فلټر نه هم استفاده کولی شئ. دغه فلټر هم راغله، نو دغسې نه کولی شئ چې تاسو فلټرونه هم ورکوئ، لکه زه دغه فلټر ورکوم. نو دا خو ما تاسو ته ویل چې ګران دوستانو دغه انټرنیټ سره دی، دغه فلټر اپلای شو. تاسو وګورئ، خو زما دغه فلټر دې ځای نه هم تاسو کولی شئ، خو زه تاسو ته راځم، دې نه وځم، اډجسټ ته راځم. تاسو وګورئ د فلټر په څنګ کې چې دغه بله علامه ده اډجسټ، په دې کلیک کوم. د دې رنګونه دغسې څخه اول دا برایټنس یې ور تیزوم، دغسې څخه د دې برایټنس اور څه برابرولی شو. نو اوس وګورئ تاسو دغه ویډیو ګرانو دوستانو، تاسو دا ویډیو ګورئ. نو اوس اصل ایډیټ مونږ اوس کوو چې څنګه دا پروفیشنل ته والو. ویډیو خو تاسو وکتو چې شام بلر شو. صحیح ده. اوس یم په ساده طریقه پوهیم چې تر څو تاسو پوه شئ او تاسو خپله صحیح ایډیټ کوئ. نو کله چې دغه ویډیو تاسو وکتو، دغلته یې لیکلي چې فلټر، ما خو فلټر تاسو ته وښودو، خو بیا یې سر نه مې دا تاسو ته شروع کړو چې تر څو تاسو پرې ښه پوه شئ. نو زه تاسو ته اوس سمه توګه ښیم. دغه فلټر دی ګران دوستانو، خو زموږ دلته اډجسټ چې دی، په دغه اډجسټ کلیک کوو چې بس همدغه ایډیټ کوو. دلته برایټنس دی، دغه برایټنس نه دې ځینې تیزېږي. سمه ده. وګورئ تاسو لږ غونډه کې سپینو، بیا دلته دې بل رنګ کې مې لږ تغییر راولو، دې خواته یې کوو تر څو د دې رنګ ښایسته ښکاري شي. بل دغه رنګونه تیزېږي دې سره. وګورئ ګران دوستانو څنګه ښکاري، بالکل پروفیشنل دی. صحیح. وګورئ ګران دوستانو دلته دغه بل رنګونه کې تاسو خپله هم چې ګوتې ووهئ برابرېږي. نو ما به دې کلیک وکړه، دلته دغه رنګونه هر څه برابرېږي، لکه زه ستاسو په مخ ایډیټ کوم. بس تاسو خپله هم پکې دغسې ایډیټ وکړئ چې تر څو ستاسو ویډیو سم راشي. صحیح ده. نو زه هم تاسو ته همداسې ایډیټ کوم په دې حالت. اگر تاسو سندرې کتلې دغسې ایچ ډي ایم کې وي سیسکي. صحیح ده. نو دغسې دا شاوخوا ته تورولی هم شئ، ښه ښکاري. او که نه غواړئ نو مې توروئ. صحیح ده. نو بیا چې کله تاسو دا فلټر یې ورکړئ، نو تاسو به د دغسې څخه دغه ټیک مار علامه باندې کلیک وکړئ. نو اوس دغه به تاسو ونیسئ ګران دوستان، چې به یې اوږد کړئ، کش به یې کړئ، دا خپله اوږد کېږي. نو زه تاسو ویډیو ته ښیم چې څومره ښایسته ښکاري. دغه ویډیو تاسو وګورئ، بالکل پروفیشنل کامرې سره لکه چې اخیستل شوي هماغسې ښکاري. او بله خبره ما خو ګران دوستانو تاسو ویل چې په ټیک ټاک کې دغه ویډیوګانې ټول څنګه کېږي، په کپ کټ کې ایډیټ کېږي. لکه تاسو چې وګورئ خپل کالي وباسي، هغې نه سړی جوړ شي، او بل دلته ټول په کپ کټ کې جوړېږي. سمه ده. دا سټیټس هم په کپ کټ جوړېږي. نو ګران دوستان یو بله ویډیو تاسو ته هم ښیم چې تر څو تاسو ښه پوه شئ. نو دغه زه کټ کوم د دغسې څخه. دا ما سره دغلته پروجیکټونه دي ګران دوستانو، دا دې کې ما هم کار کړی دی. تاسو وګورئ دې کې ما کار کړی دا 2 پروجیکټونه دي زما. سمه ده. نو اوس دغلته بیا کلیک کوم په دې نیو پروجیکټ باندې، دغسې باندې بله ویډیو تاسو ته ښیم تر څو تاسو ښه پوه شئ ګران دوستانو. بله ویډیو اخلم. ویډیو مو واخیسته ګران دوستانو، دلته راځو. دغه کپ کټ چې ما تاسو ته وختي وښودو، نو تاسو به یې د دغسې څخه دغه لرې کوئ، په دې ځای باندې تاسو کلیک وکړئ. دا کله چې ستاسو ویډیو پوره شي، بیا شاته دغه اعلانات دی، د دغه کپ کټ دی، تاسو ته دلته ګورئ
دا څه په تاسو لرې کوي چې هېڅ ستاسو ویډیو شاته رانشي. کله چې دغه ویډیو راغی ګران دوستانو بیا به تاسو چیرته کلیک وکړئ افیکټ باندې صحیح ده. بیا هم درته ښیم چې تر څو تاسو ښه پوه شئ ګرانو دوستانو په دې افیکټ باندې. کله چې په افیکټ باندې کلیک وکړو ګران دوستانو نو موږ دلته راځو څه پیدا کوو بلر. دلته دغه ټول اپلای کېږي پې دلته تاسو وګورئ دغه ټول ښایسته ښایسته پروګرامونه لکه ټیک ټاک کې چې ما تاسو ته څوم پېرې وویل چې هغې کې هم ویډیو کې همدغسې ښه نو بلر انتخابوو. تاسو وګورئ ویډیو بلر شو سمه ده. ګران دوستانو ویډیو بلر شو نو دغه بلر باندې کلیک کوو دا داسې کش کوو چې تر آخر سره پورې د دې ویډیو سره راشي. دغه په دغه ځای باندې کلیک کوو بیا دلته راځو ګران دوستانو په دغه ځای باندې کلیک کوو بیا په دې جمع علامې باندې بیا هماغه ویډیو ورته بیا انتخابوو. کله چې ویډیو انتخاب کړو نو تاسو وګورئ بیا به څه کوو ګران دوستانو تاسو به دغه داسې لږ دې خواته راوړئ بیا به دغلته چې لیکلي دي چې ریموو بیکګراونډ دی په دې به کلیک وکړئ نو دغلته تاسو ته به ښکاري چې په څو منټو کې دا وخت نیسي په دې به تاسو کلیک وکړئ ګران دوستانو دغلته تاسو وګورئ دا بلر شو دغلته وخت درته ښیي چې تر څو دا پوره شوی نه وي تاسو ورته صبر وکړئ سمه ده. نو دغه بلر شو دا اوس لږ رانږدې کوو چې هغه بل ویډیو سره برابر راشي لږ هم رانږدې کړئ په دوه ګوتو داسې رانږدې کړئ بیا تاسو د اثر نه اپلای کړئ تاسو وګورئ ورته ملګرو چې بالکل پروفیشنل دی او بیکګراونډ یې هم بلر دی. نو دا ویډیو تاسو وکتو ګران دوستانو. اوس بیا څنګه رنګونه تیز کړو په دې کې ډېر زیات ایډیټ کېږي ګران دوستانو او بس دغه ویډیو تاسو وکتو. اوس د دې د ایډیټ طریقه مثال چې رنګونه یې لږ تیز کړو څنګه یې کړو دلته کلیک وکړئ ګران دوستانو. کله چې دلته کلیک وکړو نو دا به لږ دې خواته کوي دغه لاندې. نو ګران دوستانو زه دا تاسو ته ښیم تاسو به بیا چېرته کلیک وکړئ دا فلټرس نه هم ورکولی شئ تیار جوړ خو زه دغه اډجسټ نه یې خپله جوړوم صحیح ده زه په دې اډجسټ باندې کلیک کوم. کله چې په دې کلیک وکړو برایټنس دی په دې به تاسو کلیک وکړئ په دې نو په دې چې کله کلیک وکړو زه دغه یو دانه باندې تاسو رنګونه ورته خپله برابر کوئ. زه په دې کلیک کوم رنګ یې لږ سپینوم یا نه دې خوا کوم خو زه یې لږ سپینوم او بیا په دې بل کلیک کوم رنګونه یې څه برابروم دغسې بیا په دې رنګونه دغه ریزولیشن دی چې دی دا رنګ تیزوي تاسو وګورئ ګرانو دوستانو زه تاسو دغه زر زر زه ایډیټ کوم. نو بس همدومره ایډیټ به بس وي ګرانو دوستانو بیا تاسو خپله چې څومره ایډیټ پکې کولی شئ سمه ده. اوس تاسو وګورئ چې دا آیا داسې ښکاري چې دا ویډیو په موبایل اخیستل شوی بالکل لکه په پروفیشنل کامره باندې چې اخیستل شوی وي سمه ده ګران دوستانو. ښه ګران دوستانو ویډیو خو موږ ایډیټ هم کړه او دغسې طریقه هم تاسو زده کړه دا څنګه اوس په خپل ګالري کې سخت دغلته تاسو ګورئ ګران دوستانو په دې به تاسو کلیک وکړئ بیا اوس دغه ایچ ډي فل ایچ ډي غواړئ نو دا تاسو د ایچ ډي سایز ورته انتخاب کړئ ګران دوستان دا ایچ ډي دی 220 چې دی پی چې ورسره دی دا ایچ ډي دی او دغه دا بل چې دی دا دغه 1000 ګران دوستانو بخښئ 1000 اتیا چې دی دا فل ایچ ډي دی او دغه MP4 دی سمه ده. نو تاسو دغه دلته راوړئ ایچ ډي ته او دغه نور هم تاسو د فریم ریټ دی خو بس نور ایکسپورټ کړئ دغلته لاندې چې لیکلي ګران دوستانو ایکسپورټ باندې کلیک وکړئ دا ویډیو روان دی بس دا خپله څه کېږي سخت کېږي ستاسو ګالري ته لږ صبر ورته وکړئ ګران دوستانو دغلته تاسو ګورئ چې روان دی
نو ګرانو دوستانو دغه د ویډیو هم جوړ شو. نو تاسو ته اوس دلته دا طریقه هم ښیم، دلته وګورئ چې شیر ټیک ټاک، کله چې دا ټیک ټاک والا کسان ویډیو ایډیټ کوي نو دغه ته ډایرکټ شیر ووهئ او ټیک ټاک ته اپلوډ کړئ. تاسو په فیسبوک همدارنګه واتساپ انسټاګرام او نور شیانو کې هم لیږلی شئ، خو بس تاسو بس وکړئ دغلته ډن به ووهئ، ډن به ووهئ. دا ستاسو ګالري کې اوس صاف شو. اوس زه دې ځای څخه وځم او ګالري کې تاسو ته ښیم چې رښتیا آیا زموږ ویډیو جوړ شوی دی او که نه. ګورئ ګران دوستانو دا زما ګالري کې ده. نو بالکل پروفیشنل ویډیو ده، ښایسته ویډیو ده. نو کوشش وکړئ ګران دوستانو چې دغه خیاط کړئ تر څو زما څخه به تاسو ښایسته جوړولی شئ. نو ګران دوستانو دغه ویډیو ما په ډېر کوشش سره، ویډیو هم ډېره اوږده شوه ګران دوستانو، او تاسو دپاره ما دغه ویډیو جوړ کړه او دغه طریقه مې تاسو ته وښوده. نو تاسو هم زموږ یو هیله پوره کړئ ګران دوستانو چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ، دغه ویډیوګانې خپل ملګرو ته مه ښایئ، خو زموږ چینل هم ورسره سبسکرایب کړئ. دغه نورو دوستانو ته ووایئ چې زموږ چینل هم سبسکرایب کړي ګران دوستانو، او دغه نورو دوستانو ته هم ورکړئ چې تر څو دغه طریقه یاد کړئ، خپل ملګرو ته وښایئ چې زموږ ټول ملګري سره که ته یو تاسو ملګري لرئ نو ملګرو ته وښایئ چې ستاسو ملګري هم دغسې خپلې ویډیوګانې جوړ کړي. تاسو هم خپلې خلک به تاسو ته حیران پاتې شي چې آیا ستاسو سره خو یو ساده موبایل دی، تاسو سره خو کامره هم نشته، نو څرنګه دا شی بلر دی. نو تاسو به ورته وښایئ چې دغسې طریقه ما کړې ده. نو زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ، اس ټي میډیا نیو، دغه به تاسو هم سبسکرایب کړئ ګران دوستانو، او ویډیو ځان سره حتما لایک کړئ. نو تر بلې ویډیو چې بیا ستاسو په چوپړ کې حاضر کېږم، زه سمیع الله تلاش. نو اجازه راکړئ ماته د الله.